د مینې د ښکلا یوه نغمه. حافظ صاحب متن وایي راځي له تور ځنګل په شدو مد یوه نغمه. راځي له تور ځنګل په شدو مد یوه نغمه. د مینې د ښکلا د محمد یوه نغمه. او سپوږمۍ د شنه اسمان هم ورته غوږ نیولی دی. ورته غوږ نیولی دی. شاید پر دې خوږه نغمه یې زړه بایللی دی. او د وړانګو په چترۍ کې ده راکوزه له اسمان. په ځل ده لکه یو ټوپکی اوښکې د ایمان. او یو څو نیزې اوچته له ځنګل ولاړه ده. یو څو نیزې اوچته له ځنګل ولاړه ده. ته وا له کاروا د یوه غزل ولاړه ده. او شاعر په شمدم کې دی له خوبه رابیدار. له ځانه لرې وړی دې نغمې دی په قرار. او د خیال په وزر تللی د سپوږمۍ تر څنګه ناست. ډېر لرې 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 دی له خپله رنګه ناست. او دی هم دی له سپوږمۍ سره همدې نغمې ته غوږ. په دې نغمه ویده دی د ځنګل د پاڼو ځوږ. او دا څرنګه نغمه ده رغوي د زړه تغمې. پوښتنه له سپوږمۍ کوي شاعر د دې نغمې. او سپوږمۍ وایي چې وړی یم د دې نغمې دریاب. بهوشه یم نشه یم راسره نشته ځواب. شاعره که زما منې راځه وبکړو چل. راګډ به په ځواب د دې پوښتنې کړو ځنګل. شاعر او سپوږمۍ دواړه شول راضي په دې سلا. پوښتنه له ځنګل کوي په ورو په تسلا. ځنګل ستا په غیږ کې دا نغمه په سور و تال. چې زړونه زنګوي د خوشحالۍ په ورېښمین ټال.